بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته خدای دې وکړي تر دې دمه روغ جوړ خوشاله اوسئ قدرمن لیدونکو همدا شیبه دینی لارښوونې خبرونه د شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري او زموږ د نننۍ خبرونې موضوع ده په مسلمان لعنت ویل خوشبختانه د همدې موضوع د خط تشریح لپاره سره په استودیو کې محترم ملمد محترم مولوی صبغت الله احمد زای کور دی ودان وی چې لزان سره لرو قدرمن لیدونکو تاسو هم همدا شی به کولای شئ د خپل خبرونې سره اړیکونه سي او د خپل پښتنو ځوابونه له قدرمن ملمس سره خطر لاسه کوي مولوی صاحب خره غلاسه تم استودیو مشه ډیره مننه جناب سره صاحب آباد او خوشاله اوسئ مولوی صاحب نن موضوع لعنت ویلو ته ځانګړی شوی ده هغه خلک چې په یو بل باندې لعنت وی په دې بغږی وچی لعنت تعریف لري د لعنت مستحق څوک دی الله په چا باندې لعنت ویل دی د لعنت توانونه څومره دی مسلمان ته خاص کر څومره په جرم کې نه وزي مسلمان چې په چا باندې لعنت وی خو په سر کې راځي چې خپل د لعنت شرط سره ډول تعریف کړي مهرباني ډیر ښه جناب سیر صاحب نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا صدق الله العظيم ده هر سنه وران دي جناب سیر صاحب تاسو ته او تاسو تخنیکی او نشراتی امکارانو ته او ټول متدینو هیوادوالو ته په داخله او په خارج کې د زړه د کومې نیکی هیلې سلامونه او احترامات تقدیموم جناب سیر صاحب د هر سنه وړاندې براشو د لعنت هغه لغوي او شرعي اصطلاحي تعریف او معنا ته چې ترسو چې د غازمون قدرمن لیدونکو او ریدونکو په دې باندې پوه شي چې د لعنت ویلې کیږي څه ده لعنت جناب سیر صاحب په لغت کې په معنا د شړلو سره راځي په معنا د لری کولو سره یا په معنا د شړلو سره راځي او په اصطلاح د شریعت کې لعنت ویل کیږي د خیر د کار نه د نیکی د کار نه او د امدارنګ د الله رب العالمین د رحمت نه محروم کولو ته لعنت ویل کیږي مونږ تاسو کو ګورو جناب سیر صاحب الله رب العالمین ابلیس علیه اللعنه چې مونږ وایو ابلیس ابلیس سره مونږه ابلیس علیه اللعنه وایو چې دا ابلیس الله ملعون وګرځاو مردود وګرځاو نو دا په دې اعتبار باندې الله رب العالمین دې ته ملعون ویلې کیږي چې دې الله رب العالمین د خپل رحمت نه لري کې د خپل رحمت نه محروم او ګرځاو امدارنګ د خپل در او د خپل دربار نه الله رب العالمین ابلیس علیه اللعنه دا اوشړ او ابدی ملعون او مردود او ګرځیده نو په اصطلاح د شریعت کې لعنت د خیر د کار نه او امدارنګ د الله رب العالمین د رحمت نه محروم کولو ته لعنت ویل کیږي مننه مولوی صاحب اوس براشو دي ته چې مسلمانان په خپل منځ کې کله کله نا کله یو بل باندې لعنت وایي د لعنت خبرې کوي راځو ته شرط د دې څومره ممانعات کړی دی چې نه ځان وساتو ډېر ښه جناب سیر صاحب قدرمند لیدونکو او اوریدونکو ته باید دا خبره واضحه شي چې هیڅ مسلمان باید په بل مسلمان باندې لعنت ونه وایي لعنت ور باندې ونه لیږي ځکه څومره چې لعنت بد شی ده لعنت ګنده شی ده دارنګي اسلامي شریعت په هغه باندې پابندي لګولې ده جناب سیر صاحب او دا زمونږ د اهل سنت والجماعت او زمونږ د سلف او هم دا طریقه ده هغوی فرمایي اهل سنت والجماعت هم دارنګ زمونږ سلف فرمایي چې یو انسان که د لعنت مستحق او حقدار هم وي بیا هم لعنت ور باندې ویل او لعنت ور باندې لیګل صحیح او درست کار نه ده ځکه وایي چې د کم فعل او د کم عمل او د کم کار د وجنه چې الله رب العالمین انسان ملعونه ګرځولی نو هسي وای د خپل پاک خلو ولی پلانت باغی باندې پلانت ویلو باندې مونږ تاسو ګنده کو جناب سیر صاحب د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په صفاتو کې یو صفات دا هم راځي چې راځي لم یکن رسول الله صلی الله علیه وسلم فاحشا ولا متفحشا ولا ايو هغه کې روایت کې راځي ولا لعانا ولا سخابا في الاسواق نبي عليه الصلاه والسلام
فحش وینا کون کې نو فحش وینا بینه کوله ګنده وینا بینه کوله او نه به په تکلف سره داسې وینا خو خوله او نه به نبی کریم صلی الله علیه و سلم صحاب نو یعنی په بازارونو کې چغه وهون کې نو دا رنګ نبی کریم صلی الله علیه و سلم په چا باندې لعنت کون کې نو لعنت نبی کریم صلی الله علیه و سلم نه دا کړی په مؤمن من البته جناب سیرت صاحب لکه آینده کې براشي چې بعضی کارونه داسې دي بعضی صفات داسې دي چې په هغه باندې د الله رب العالمین او د الله د رسول لعنت د هغه خلکو باندې چې چا کې هغه صفات موجود وي نو نبی علیه الصلاة والسلام لعانه او د مؤمن په صفاتو کې هم یو صفت بداوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای لیس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذی نبی علیه الصلاة والسلام فرمای مؤمن با طعنه ورکول والا نه وي پیغور تاسو کې مسلمانان دغه کمزوري مونږ کې موجود ده قدرمند لیدونکو اوریدونکو به دغه لیدلې وي بالمشاهده چې مونږ او تاسو او مسلمانان یو بل ته پیغور ورکو طعنه ورته ورکو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي مؤمن به مؤمن ته مسلمان به مسلمان ته طعنه نه ورکي پیغور به نه ورته ورکي دارنګي طعاني ولا لعاني او نبا مؤمن لعنت كون کوي مؤمن به با په مؤمن باندې مسلمان به با په مسلمان باندې لعنت نه وای لعنت به ور باندې نه لیږي دارنګي ولا الفاحشي او نبا مؤمن فحش وینا كون کوي فحش وینا به هم نه کوي ولا البذي او نبا زبان درازوي نو زبان او دا ژبه په خپل کنټرول کې ساتي په خپل حفاظت کې به ساتي زبان درازه بني فحش ویناک اونکی بی تعنه ورکول والا بنی لعنت ورکونکی بنی دارنگی جناب سیرت صاحب مونږ او تاسو که وګورو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خسړی صفات دا بیانې د خې انسان د خسړی د نیک سړی د صالح انسان دغه صفات بیان کړی د صدیق دغه صفات بیان کړی چې لا یمبغی لصدیق ان یکون لعانا صدیق لره دا مناسب نه دی یو نیک انسان لره دا مناسب نه دی چې هغه لعنت کوونکی وسی مؤمن مسلمان نیک عمله دینداره دا به بچا باندې لعنت نه لیږي او نه بچا باندې لعنت وایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم بل ځای کې مهربانی کوي وای نبی علیہ الصلات والسلام فرمای لا تلعنوا بلعنت الله ولا بغضبه ولا بالنار نبی علیہ السلام فرمای تاسو یو بل باندې لعنت مو وای لکه مونږ تاسو عام اصطلاح کې مونږ تاسو د قدرمن لیدونکي لا خو قربانی پوشي یو بل ته مونږ یاره د خدای په قهر ککړ شي یاره د خدای غضب باندې ککړ شي یاره پتا منه د خدای لعنت وی پتا منه د خدای قهر وی پتا منه د خدای غضب یو دا اکثر د زنانه طبقه ډیره زیاته وای وای د خدای لعنت دی پتا باندې وشي د خدای قهر دی پتا باندې وشي نو داسې ویلونه او د داسې کولونه نبی علیہ الصلات والسلام منع کړی ده وای تاسو دی الله په لعنت سره باندې خلکو ته لعنت مه کوئ مو ته وایي او همدارنګه دی الله په غضب سره او همدارنګه په عذاب د جهنم سره یا په اور د جهنم سره تاسو په چا باندې سنه مکوي جناب سیرت صاحب لعنت مکوي نو د دینه مسلمان منې شوی د چې یو مسلمان راپورته شي او په بل مسلمان ته طعنه ورکي او لعنت ور باندې مننه مولوی عبد الله دمه وخت دمه ته ورزو قدر مون لیدونکو لنډه د ملرو چیرته مزه لخبرونه سره پاتې شي درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشه مزمل د ننګرهار نه د ټلیفون په کرخه دی السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام او جن اخی جوړ ته مې خله خوشاله اوسې مهرباني مزمل پښتنه وکړه وعلیکم السلام او جن اخی جوړ ته مې خله مهرباني رو پښتنه وکړه روزانه ما د مورې څخه پښتنه کوله چې د لعنت په دې خاطر به بنشي چې دا یوازې خدای پاک او ملایکی په خلکو ویل شي کنه دا ټول دې خاطر د شیطان د وخت چې شیطان باندې ویل شوی دا غي نه باد دی نه ویل شوی په دې خاطر باندې او بل پښتنه دا چې یو کس په تا باندې لعنت وای نو دا غي جزا به څه شي او کډ مولي څخه پرانت پرې باندې د غراکی واځي کړه سمه ده خبرونه ګوره مولي صاحب را سره دې په دې اړه معلومات ترکه مخې ته مولوی صاحب مخکې خو د لعنت تعریف باندې تاسو رڼا واچول او په دې باندې رڼا واچول چې انسان یو بل ته لعنت ویل څومره جرم دی څومره منې تې راغلې ده اوس راځو دې ته چې په کومو کسانو الله لعنت ویلی دی څوک یې مستحق دی د لعنت ډېرې ښې پوښتنې ته هم اشاره وکړه جناب سیرت صاحب د هغې جواب ته به راځم خو لږ تفصیل ده په جواب کې مهرباني
جناب سیرت صاحب، بعضی کارونه داسې وي، بعضی صفات الله دې مونږ او تاسو او ټول قدرمن لیدونکي او اوریدونکي د داسې کارونه په خپل حفظ امان کې وساتي. آمین. بعضی کارونه داسې وي، بعضی صفتونه داسې وي چې د هغې په ذریعه باندې الله په انسان باندې لعنت رالیږي، او انسانان بیا د الله رب العالمین د لعنت مستحق او اقدار شمیرلی کیږي او ګڼلی کیږي. هغه علما کرامو د هغې ذکر کړی په حدیثو کې، د هغې ذکر شوی ده، او علما کرامو هغه را جمع کړي دي چې هغه کوم کارونه دي. معمول صاحب د خوښې دې ته به راشو چې کوم کارونه دي. اړیکه د اړیکه وخت ډېر منتظر پاتې شي. السلام علیکم ورحمت الله، زموږ غږ اورئ؟ او اورم. مهرباني پوښتنه وکړئ. السلام علیکم مولای صاحب، کاته سلام او ټول اوریدونکو ته سلام. وعلیکم السلام. مهرباني پوښتنه وکړئ. مولای صاحب، پوښتنه مې دا ولا چې زموږ مورجانې باندې اتیا روزی دي، مطلب اتیا روزی دي باندې، او دې کې دومره قوت او طاقت نشته دی کنه چې دا روزی ونشي. نو د مولای صاحب نه مې دغه پوښتنه وکړه چې زه دوه ځله کې نو ډېره به خوشحاله شم. او بل دا پس د پیغور په اړه باندې یوه مسله کړې ده، ځکه چې د ماښام لږ څه ګرمي وي، چې دا د څه کسه د مولای صاحب مې یو داسې هغه غواړم چې دا یو کلمه وي، هر څه ما ته یې ووایي چې حتما مورجانې ته مې هغه کمه. او بل همدغه پوښتنه مې وکړه، دا راته ځواب کړي مولای صاحب، ډېر خوشحاله شم. او بل زما د مور اتیا روزي دي، بس دا چې دی نیشي نیولې، او خبرونه ګوره مولوی صاحب، راسره په دې اړه معلومات درکړئ. مختخه مولوی صاحب، راځو خپل موضوع ته. مهرباني جناب سیرت صاحب، بعضی کارونه داسې دي چې د هغې په ذریعه انسانان د الله رب العالمین د لعنت حقدار او مستحق ګڼلی کیږي. یو هغه زنانه ده، هغه زنانه ټولې کتونکي لیدونکي خویندې او میندې دي په دې ځان پوه کړي، په دې د ځان آګاه کړي، هغه زنانه چې هغه دا پوه خال لګي. جناب سیرت صاحب، بعضې زنانه یا شین خال یا تور خال لګي، کله په ټنډه باندې لګي، کله په دې زنه باندې لګي، کله په مخ باندې لګي، او کله په لاسونو باندې. کومه زنانه چې په ټنډو باندې، په لاسونو باندې، په مخونو باندې دغه پوه خال لګي، په خپل لګي یا بل څوک ورته لګي، په دغه دواړو زنانه باندې د الله رب العالمین لعنت، په دې دواړو باندې د الله لعنت ورېږي، د الله قهر کې اخته دي. یعنی پوه خال نه مطلب دا تر څو خروخانه شي چې څوک شک ونه ورځيږي، هغه خال چې هغه بیخي زینه، هغه زی ختمیږي نه. جناب سیرت صاحب، هغه ختمیږي نه، دلته بټن باندې لګي، بعد یې په دې زنو باندې لګي، بعد یې خالونه. څوک چې دغه خال کم زنانه چې دغه خال دی بل چاتک دی خپلک دی، په دغه زنانه باندې د الله رب العالمین لعنت ده. بله. دارنګ په هغه زنانه باندې د الله رب العزت لعنت ده. هغه ملعون زنانه دي چې هغه دا وریځي نه دي جناب سیرت صاحب، وریځي اوباسي. بله. وریځي نری کوي جناب سیرت صاحب، اکثره موډ ګرځېدلې جناب، بدبختانه موډ ګرځېدلې ده. په دې باندې لعنت راغلی دی، الله لعنت راغلی ده. ټولې خویندې او میندې باید د دې نه ځان وساتي. کومې زنانه چې دا وریځي نری کوي، وریځي اوباسي، وریځي جوړوي، په دغه زنانه باندې د الله رب العزت لعنت راغلی ده. جناب سیرت صاحب، ولعن آكل الربا وموكله والواشمات والمستوشمات، حدیث کې راځي دغه خال لګونکي، پخپله لګونکي، بلته لګونکي، دارنګي د سود خوړونکي. څوک چې سود خوري، څوک چې سود ورکوي، څوک چې سود اخلي، څوک چې په سودی معامله کې گواه جوړیږي، او څوک چې دغه سودی معامله د دغه کتابت کې جناب سیرت صاحب لیکنه کوي، دغه شاهدان هم پکې راغله، لیکونکي هم پکې راغله، سود ورکوونکي او سود اخیستونکي، پرې ټولو باندې د الله رب العزت لعنت ده. دارنګه ولعن الله المحلل والمحلل له، محلل او محلل له، هغه زنانه، هغه انسان چې هغه ته هغه خپلې ښځې ته طلاق ورکي، درې طلاق ورته ورکي، او د طلاق او د عیدت نه وروسته د حلالې په نیت سره یو بل چا سره نکاح وتړي، په دې نه چې را د تا سره نکاح تړم، نکاح در سره تړم، او یو شپنی به تیره کړو، او بیا بیرته ما ته طلاق راکي، تر څو چې بیرته اول خاوند او اول میړه ته زه حلاله شم. نو چې دا څوک حلاله کی، یعنی دغه دوهم خاوند چې دې ښځې سره نکاح تړلی، موقتی نکاح، دا موقتی به نه کوي. که چا سره نکاح تړي، دا به د هغې ښځې بغیر د قید او د شرط نه
دا د هغې ښځه ده، په هغې باندې څوک ظلم نشي کولی، په هغې باندې څوک زور نشي کولی، په هغې باندې څوک جبر نشي کولی. هغه که په خپل طبیعت باندې هغه بیا طلاق ورته ورکوي، طلاق ورته ورکولی شي. خو که د حلالې په نیت باندې چې یاره بېرته اول خاوند ته ته حلاله سي، په دې حلالې په نیت باندې چې څوک حلاله کوي او چا لپاره چې حلاله کېدی سي چې هغه اول میړه ده، په دې دواړو باندې د الله رب العالمین لعنت ورېږي جناب سیره سي. دارنګې سارق باندې، سارق باندې او نبی علیہ الصلات والسلام په حدیث کې، حدیث کې او همدارنګه نبی علیہ الصلات والسلام په خپل ارشاداتو کې وای ولو که د چرګ دی هغه غل ولی نه وي جناب سیر صاحب، غټ غلا ولی نه وي. اگر که یو رسۍ پټه کړي وي، د چرګ هغه پټه کړي وي، په دغه انسان باندې د الله رب العالمین لعنت وریږي جناب سیر صاحب. دارنګه شراب، چې چا شراب جوړ کړي وي، شراب جوړونکي، شراب خرڅون کوي، شراب یو ځای نه بل ځای ته نقل کوون کوي، شراب سکون کوي، په دې ټولو باندې جناب سیره صاحب د الله رب العالمین لعنت ده. دروغ نن سبا ډېر شي موبایلو باندې ځای په ځای باندې جناب سیره صاحب دروغ جن باندې الله لعنت الله علی الکاذبین، الله لعنت الله علی الکاذبین. وای خبردار شي، لعنت دی الله دی په دروغجنو خلکو باندې، په دروغجنو خلکو باندې. او بیا مونږ او تاسو چې وګورو په موبایل کې هم دروغ، جناب سیره صاحب په جمعات کې هم دروغ، په حجره کې هم دروغ، په دوکان کې هم دروغ، په بازار کې هم دروغ، او په کلي کې هم دروغ، ځای په ځای باندې دروغ ویل کېږي. نو دروغ نه باید مسلمان ځان وساتي، په دروغجنو خلکو باندې د الله رب العزت لعنت ده جناب سیره صاحب. دارنګه په هغه نارینه باندې د الله رب العالمین لعنت ده چې هغه ځان او شکل د ښځو غوندې جوړي. ډېر نارینه به تاسو کتلي جناب سیره صاحب، د ښځو په رقم باندې ځان جوړي، ګیره به یې کله کړي، ګیره به یې رخیلي، سرخی او سفیده او پوډر به یې مخلي وي، ویښتان به یې غټ غټ پریښي وي جناب، غټ غټ ویښتان، داسې د ښځو په رقم باندې، د ښځو په رقم باندې به یې ویښتان پریښي، نوکان به یې غټ غټ پریښي وي، نوکان به یې سره کړي وي، هغه سټایل به یې ټول د ښځو وي. روان به یې په بازار کې دا معلومات به یې نه کېږي چې دا اوس ښځه روانه ده که دا سړی روان ده. نو په هغه انسان باندې چې شکل او صورت او سیرت او جامه دا ټول د شک د زنانو په رقم باندې جوړي. دارنګه په هغه زنانو باندې د الله رب العالمین لعنت ده، په هغه زنانو دي الله رب العزت لعنت ده چې هغه د نارینه غوندې ځان جوړي جناب سره صاحب. هغه زنانه چې نارینه او په شکل باندې ځان جوړي، لکه بعضې زنانه به تاسو لیدلي جناب سیره صاحب، ویښتې لنډ کړي وي لکه د نارینه په رقم باندې. جناب سیره صاحب هغه لوپټه او سادر یا ټیکری د خپل سر نه لرې کړی وي، په دې غاړه کې اچولی یا بیخي وي نه، او همدارنګې لباس او دا جامې د نارینه په رقم باندې اچولی وي، او همدارنګې بوټونه هغه د نارینه وو اچولي وي، او ټوله ورځ په بازارونو کې چکري وي، یو خوا بل خوا سي بیسه ګرځي را ګرځي جناب سیره صاحب. ټول هغه شکل او صورت یې د نارینه وو په رقم باندې وي. په دغسې زنانو باندې د الله رب العالمین لعنت ده جناب سیره صاحب. په هغه چا باندې د الله رب العزت لعنت ده چې هغه ذبحه کوي د غیر الله په نوم باندې. په کار ده چې سړی ذبحه کوي د الله په نوم باندې وکړي، د الله د نوم په ځای باندې د غیر الله په نوم باندې ذبحه وکړه، په دغه انسان باندې د الله رب العالمین لعنت ده. دارنګه په هغه انسان باندې لعنت ده جناب سیره صاحب چې په دین کې نوې خبرې راوباسي، بدعات راوباسي، نوې خبرې پکې راوباسي. یو خبره په دین کې نشته او دا را پیدا کوي او بیا د دین حصه او د دین برخه ګرځوي جناب سیره صاحب. دارنګه ولعن المصورین، په تصویر جوړونکو باندې، شکل جوړونکو باندې، څوک چې شکلونه جوړوي، صورتونه جوړوي، په هغې باندې د الله جل جلاله لعنت ده. دارنګه په قرآن او سنت کې چې د کومو صفاتو یادونه شوې ده، په هغې کې یو دا ده چې ولعن من عمل عمل قوم لوط، په هغه چا باندې د الله جل جلاله لعنت ده چې هغوی د قوم لوط عمل کوي، یعنی لواتت کی، د زنانو په ځای باندې نارینهو ته راتګ کوي جناب سیره صاحب. څوک چې لواتت کی، څوک چې بدکاری کی، په دغه انسانانو باندې د الله رب العالمین لعنت ده جناب سیره صاحب. نورو برخو ته بمرې شو، خو د لنډې دمې وخت دمې توجه قدر مون لیدونکو لنډه دمل رو چیرته مزه لخبرونه سره پات شي. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي، اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. که زموږ غږ اورئ مهرباني پوښتنه وکړئ. مهرباني پوښتنه وکړئ. وعلیکم السلام، مهرباني پوښتنه وکړئ. خورې ستاسو غږ کې مشکل دی، اول د ټلویزیون غږ بند کړئ بیا پوښتنه وکړئ.
اړیکه پرې شوله. مولوی صاحب په هغه کېدای شي خلاص شوي خو به نه وي، خو تاسو ذکر کول چې د الله لعنت په چا ویل شوی ډېر ښه. نور څوک پاتې ورځو؟ یو دوه درې ته نور اشاره کوم چې هغه مهم کسان دي، مهرباني، تر څو چې دغه کړنو نه او دغه کارونو نه مسلمانان او بالخصوص زموږ د قدرمن لیدونکي او اوریدونکي ځان بچ کړي. جناب سیره صاحب، جناب سیره صاحب، مونږ ویل چې هغه کس مانی دی الله رب العالمین لعنت ده چې من عمل عمل قوم لوط، چې هغه د قوم لوط عمل کی لیواتت کی بدکاری کی، جناب سیره صاحب هغه مانی دی الله رب العالمین لعنت ده. دا رنګ هغه انسان باندې دی الله رب العزت لعنت ده چې هغه د بل د زمکه هغه حدود خرابوي. یخرب منار الارض ای حدوده، د بل چا د زمکه هغه حدود خرابوي. تاسو به کتلی جناب سیره صاحب په دې اطرافو کې چا چې د زمکه وی، چا څوک چې دا زمینداران وي، بعضی خلک داسې وي چې هغه جناب سره ځمکه به ډېره پرته وي، ډېره ځمکه به الله ورکړې وي، خو د ده کار به ته پولیس غري. بلی، هغه خپل هغه نه به هغه ټک نه به تیږه راوباسي، د بل په پټي کې به ورننه باسي. جناب سره صاحب، د پولو کې مولو صاحب تیږې مې د حد دپاره که نه حد دپاره هماغه تیږې هماغه به اوله کې بس له خاوره تل لرې کوي، سیل لرې کوي، لرې کوي، او بیا تقریبا بیا چې ګوره دوه ګزه بیا خو کړې نه نویستي. جناب سره صاحب، نو ځمکه به یې ښه ډېروي او کار به یې د پولیس سره وي. نو داسې انسانان چې د بل د ځمکې هغه حدود خرابوي، په دغه انسان باندې دی الله رب العالمین لعنت ده. بل په هغه انسان باندې دی الله رب العالمین لعنت ده چې یو انسان نه ړوند ده او ته د هغې نه لاره خطا کوي. بعضې انسانان یي د الله خوف پکې نه وي، د الله ویره پکې نه وي، ړوند ده، د هغې نه خدای سترګې اخیستي وي. دا لوی نعمت چې تېر اخیستی ده، تا ته الله محتاج ګرځولی ده جناب سیره صاحب، او ته د هغې نه لاره خطا کوي. یو ورځ یو چا ماته خبره کوله، وایي ړوند مې د لاس ته نیولی و، خاره پورې مې بوته. جناب سیره صاحب وایي لختي نه ول، ویلې نه وې، ما تر خاره پورې وایي 200 ټوپونه و په هغې باندې وهلي وو، چې چېرته به لختی نه و یا له به نه و، ما به ورته چې ټوپ کړه، هسې بېسمې ټوپونه پرې وهل. جناب سیره صاحب، نو بعضې انسانان دوی ته اذیت ورکوي، تکلیف ورکوي، نو هغې نه الله رب العالمین سترګې اخیستې او ته ورته تکلیف ورکوي او بې ځایه او ټوپونه ورباندې وایي. په دغه انسان باندې د الله رب العالمین لعنت ده. دارنګې په هغه زنانه باندې د الله رب العالمین لعنت ده چې هغه ادیرو ته ځي، هغوی قبرونو ته ځي، هغه زیارتونو ته ځي، د زیارتونو د قبرونو په آدابو باندې خبرې نه دي، د هغې نه آګاه نه دي، علم نه لري. جناب سیره صاحب هلته چې لاړ شي زیارتونو ته، قبرونو ته او ادیرو کې، بیا قبرونو ته سجدې کوي، سجدې کوي، د قبرونو نه توافونه کوي، زیارتونه کوي. جناب سیره صاحب، او تیږي بیا په خپلو ځانونو باندې مخي. په دغسې زنانو باندې د الله رب العالمین لعنت ده. دارنګې په هر هغه چا باندې لعنت ده، جناب سیره صاحب، د الله رب العالمین او د الله د رسول لعنت ده په هغه چا باندې چې هغه د ښځې او د خاوند منځ کې اختلاف پیدا کوي. خدای تم شیطانی کوي، میړه تم شیطانی کوي، دي د پاره چې دا خزه او خاون په خپلو کې سره وجنګي. بعضې خزه دا ګنده عادت لري، بعضې نارینه دا ګنده عادت لري. نو خزه او خاون چې څوک په خپلو منځونو کې جنګي او دغه خوږ او د مینې او د محبت نه ډک ژوند دا ورباندې تریخوي. جناب سیره صاحب، ګنده کوي ورباندې. په دغه انسان باندې د الله رب العالمین لعنت ده. دارنګې په هغه چا باندې د الله رب العالمین لعنت ده چې هغه په لاره کې ګندګي کوي، په لاره کې بول کوي، په لاره کې ګند اچي، یا د کور ګند لارې ته، د کور ګند لارې ته اچي. دا خو د ایمان نښه ده، دا خو د ایمان یو علامه ده چې ماتۃ الاذان الطریق. ایمان کې ډېرې شعبې دي. یو شعبه دا ده چې د اذیت ولا شی، د تکلیف ورکولو ولا شی، ګند او همدارنګې نوره ګندګي د هغې د لارې نه لرې کې، صفایه کې لاره. دا خو د ایمان علامه ده. او ته ګند په هغه کې اچې، په لاره کې اچې، ګندګي راولې د کور نه، او په هغه کې اچې خلکو ته د اذیت او د تکلیف هغه جوړې، تکلیف جوړې. نو په داسې خلکو باندې جناب سیره صاحب قرآن او حدیث کې ډېر داسې کارونه دي چې په هغې مکیم باندې الله رب العالمین او د الله د رسول لعنت راغلی ده. ما د مثال په ډول باندې یو څو تاسو ته مننه مولوی صاحب. بیا هم اړیکه لرو، اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمة الله. محمد اکبر زموږ غږ اوري؟ چې اوري غږ وروره، مهرباني پوښتنه وکړه. محمد اکبر، اول د خپل تلویزیون غږ بند کا، ترڅو ځکه تلویزیون کې خاتمی وقفه د څو ثانیې وروسته زموږ غږ درځي. او ستا غږ هم بیا مهرباني پوښتنه وکړه. مهرباني وکړئ. اور مهرباني پوښتنه وکړئ. مولوی صاحب، دا پوښتنه ده کوم چې یو کوتنام خو یې مغه دغه کومه ښځه چې مثال له خپل خاوند خبره پټي، مثلا چې ما ګناه هسې کړي دي که نه، بیا خپل خاوند ورته وایي چې ته به دا ګناه ما ته په خپله ژبه ووایې،
او زه به خمه او هغه څه دی ورته نه وایي یا ضد ورسره کوي یا څه خبرې آیا د خاوند ته څه کول په کار دي چې مثلا څوک ورسره وکړي چې دوی یا یو ورته اظهار کړي د خاوند څه باید وکړي سمه ده پوه شوم ستا پوښتنه مې واخیستله خپرونه ګورم مولوي صاحب راسره دی په دې اړه معلومات درکوي مخې ته ښه مولوي صاحب راځو بیا هم موضوع ته راځو لعنت ویل دی او دغه سهارتو کې ډېر اکثره دا زنانه مخ کیږي دغه لعنت ویل لعنت مثال په حیواناتو ویل اکثره کور کې خو په اطرافونو کې خور کور کې چرګان په دې لعنت ویل همدارنګ په باد کله چې باد تنګ کې خلک باد تیز وي یا باران ډیر تیز وي له حد نه باران ډیر واوړي او دا سينور په دې شیانو باندې لعنت ویل دا څومره جرم دی دا خو عظیم جرم دی جناب سر حسین ما په ابتدا کې هم دا خبر وکړل چې دغه لعنت او توان زنانه ډیری کوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام زنانه ته ویل چې تاسو می جهنم کې ډیری ولیدلې تاسو می جهنم کې ډیری ولیدای نو یو زنانه پورته کی وای دا الله رسول ولی دا زنانه دی ولی په جهنم کې ډیری ولیدې وای تکسر نه لعنت تاسو لعنت توان په یو بل باندې ډیر زیات کوي او بیا په مسلمان باندې لعنت او توان څنګه چې مونږ ویل چې دا ناجایز دا ناروا دا حرام دا خو دین علاوه په هغه شیانو باندې په چرګ باندې لعنت ویل جناب سر صاحب لعنت او توان کول دا رنګ په ګرمۍ باندې په یخنۍ باندې په حیواناتو باندې په چرپایانو باندې په باد و باران باندې په دې باندې لعنت ویل دا جرم د جناب سر صاحب دا ګناه ده نبی علیہ الصلات والسلام یو صحابی هوا براتله د هغه صادر به پورته کاو صادر به وای په هوا د لعنت وی نبی رسول الله صلوات و سلام فرمای لعنت ور باندې موه د تخو الله د امر کړی دا الله ورته امر کړی دا رنګ یو صحابی وای دا ورګی ډیر خور دا ورګی نه براغیس ته توای کنه جناب سره صدا ورګی خور وای د ویل چې په دې ورګی د لعنت وی نو نبی رسول الله صلوات و سلام چې دا خبر وای واوري دا نبی رسول الله فرمایل چې په ورګ باندې لعنت موای زکه دی مخکنه یو پیغمبرانو کې یو پیغمبر داو چې دا سحر مانځه ته راپورته کاو وای تاسو سحر مانځه ته راپورته کی اکثره انسانان دا ورګ نه لري په هغه کې چې کیږي جناب سره دا وای تاسو وای سحر مانځه ته راپورته کی نو که بسوک په هوا باندې لعنت وای یا بسوک په ګرمۍ باندې لعنت وای یا په یخنۍ باندې لعنت وای یا په وحوش او طیورو کارغانو مرغانو باندې په بارانونو باندې لعنت وای دا حرام د جناب سیره صاحب دا منع ده د دې باندې باید مسلمانان او نبی صلی الله علیه و سلم د دین منع کړي باید مسلمانان باندې لعنت نه وای الحمدلله د می وخت د می تورزو قدر مون لیدونکو لند د ملرو چیرته مزه خبرونه سره پاتش درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي مولوی صاحب راځو د لیدونکو پوښتنه تیمورشاه له ننګرهار اړیکه نیولې وه او پوښتنه وه بیا مسلمان پسې ټوقې کول استهزا کول که فکر دی بعضې خلک یو چاته وایي پوزه دې داسې ده او مخ دې داسې دی او وجود دې داسې دی او سر دې داسې دی استهزا پسې کوي څومره جرم دی شریعت له مخې دا خو جناب سیره صاحب عظیم جرم ده او ګناه کبیره ده نبی علیه السلام فرمایي سباب المسلم فسوق وقتاله کفر مسلمان ته کنزا کول مسلمان ته بد رد ویل مسلمان پسې ټوخي کول استهزاء کول پسې دا فسخ ده دا دی الله نافرمانی ده او د مسلمانان قتل د مسلمانانو قتل کول دا وای کفر ده نبی رسول نو عظیم جرم او عظیم ګناه ده باید مسلمانان د دین نه ځان وساتي بل پښتنه وای که څوک سجده تلاوت نه کی ل یاد اوزي څه باید وکړي جناب سیره صاحب دا خو ضروری نه ده هغه وخت کې کولای سي سجده تلاوت ودی کی او کنه شي کولای قران پاک چې ټول مکمل ختم سي په یو ځل دی سوار لسجدی و کی او کنه نه کړي هر ورځ دی یا هر مانځ سره دی دوه درې درې سجدی کی یا بنځه سجدی تر سو پوری چا سجدی نه کړي یعنی که پګو مې شپه چاته په یاد شي کولای شي اټکل مې دی کی جناب سره سي بنځه سجدی لس سجدی کولای شي چې هغه سي غاړه خلاص شي جان محمد اړي پښتنه وي هغه څوک چې دکان ولري وي په دکان کې زکات کی کنه جناب سره سره سودا ته بدل کی چې کم سودا او کم مال په دکان کې اچولای کال بل کال دې هغه کې حساب داري کوي سرمایه چې کوم معلوميږي ته په سرمایه کې دي زکات او تور کې زکات ور باندې شته د هلي پښتنه او تهجد کوم لمونځ کوم په مازیګر کې سوره بقره او نه پوي کوم بل کوم سوره ته اشاره لرله تا تلاوت کوم خو دعا کوم نه قبلې جناب سره سه مسلمان باید نه امید نه شي مسلمان باید مایوس نه شي کله نه کله الله رب العالمین دعا قبلې خو الله د انسان او د خپل بنده حکمت هغه ته مصلحت ته ګوري جناب سره کله نه کله انسان دعا کوي خو دعای رسته الله قبلې خامخا قبلېږي
موسی علیه السلام د فرعون خلاف بدعای وکړه، خیرای وکړه، سلویخ کاله وروسته جناب سیده صاحب هغه قبول شو. د مکې مشرکان راغله په نبی علیه السلام باندې لري او ګندونه ورغورځول او نبی علیه الصلات والسلام خیرا وکړي، اللهم علیک بفلان، اللهم علیک بفلان. لس کاله وروسته الله د بدر په میدان کې راونیول، ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد. کله نبی علیه الصلات والسلام دې مشرکانو د مکې مکرمینه وشاړه او په هجرت کولو باندې مجبوره که، الله ورته وی دې ځای ته به بیا راولم دې مکې مکرمې ته. څو کاله وروسته الله فاتحانه انداز کې نبی علیه الصلات والسلام مکې مکرمې ته داخل که. نو دعا الله رب العالمین اورېدونکی ده، قبلونکی ده، خامخا یې قبلی یا دعا قبلی یا د دعا په بدل کې الله رب العالمین مصیبتونه دفع کوي یا یې اجر آخرت ته پرېږدي. کله ناکله به انسان په ورځ د قیامت چې د خپلو دعاګانو هغه اجر او ثواب وګوري، تمنا به کوي، ارزو به کوي چې کاش دنیا کې مې یو دعا هم نه وای قبوله شوې او د هغې اجر او بدله ماته الله دلته ساتلې وای او دلته یې راکړې وای. نو خور ته دا وایم چې مایوسه کېږمه، ناامیده کېږمه، الله د خپل بنده هغه ته ګوري، مصلحت ته ګوري جناب، چې کوم څه کې فایده ده. نو انشاءالله الله رب العالمین به یې دعاګانې قبلوي همدغه شان په دوامدار شکل باندې عبادت او بندګي د خدای کوم. مننه. مزمل له ننګرهار اړیکه پوښتنه وه، ویل لعنت ویلو سزا څه ده؟ جناب سیرت صاحب حدیث کې راځي، حدیث کې راځي و ان العبد اذا لعن شيئا، کله چې بنده وای په یو شی باندې لعنت وای نو دا لعنت اسمان ته پورته کیږي. اسمان ته چې پورته شي، اسمان دروازې ورته بندې شي، بیا ځمکې ته راشي، ځمکه اجازه نه ورکوي لعنت ته، بیا ښي طرف ته لاړ شي جناب سیرت صاحب، ښي طرف نه چپ طرف ته لاړ شي چې هېڅ لاره پیدا نه کړي، هېڅ ځای پیدا نه کړي. دا لعنت چې په چا پسې لیږلی شوی ده، په چا باندې ویلی شوی ده، هغه ته ورځي که هغې کې ځای وي خو صحیح ده، که هغې کې ځای نه وي بېرته راځي او په دې باندې واقع کیږي چې چا چې لعنت کړی وي هغه په خپله لعنتي ګرځېږي، ملعون ګرځېږي. نو دومره غټه سزا ده. اسما پوښتنه وویل، زما مور اتیا روژې خوړلې دي، اوس یې طاقت نه لري د نیولو، څه باید وکړي؟ چې طاقت یې نه لري، وعلی الذین یطیقونه فدیة طعام مسکین، د هر روژې په بدل کې دې فدیه ورکړي جناب سیرت صاحب، اتیا حساب دې ورته وکړي چې څومره پیسې برابرېږي هغه دې ورکړي. عبیدالله پوښتنه وه، زوړ سړي ته د نجلۍ واده کول اتلس کلن اتیا کلن ته نشرت لمخه دا خو ظلم د جناب سیرت صاحب. دا نکاح کې هم قسمونه دي، یو نکاح سنت ده لکه عام حالاتو کې، یو واجب ده چې کله انسان پوهېږي چې یاره ما زه ګناه کې اخته کېږم، ګناه کې خواهشات په هغه باندې غلبه کړې وي جناب سیرت صاحب، نو په هغه حالت کې چې دی د ګناه نه پی ځان بچ کړي، د باندې نکاح واجب او فرض ده چې لازمي ده چې دی نکاح ځان ته وکړي او ځان د ګناه نه بچ کړي. او هغه صورت کې حرامه ده جناب سیرت صاحب چې هغه دای د خزی هغه تقاضاوی نشي پوره کولای، د خزی حقوق پوره نکړلی شي، په هغه صورت کې دا خو یو حرامم ده، ناروام ده، او د خزی او د جلی پاک ظلم هم ده، باید د دې مخنیوي باید وشي. د لالی پښتنه تر ازو پکتیکان اړي کنه لو یو لس روزي می خوړلې دي او دوه کال په تیر شوی دي. فدیه دی ورکی جناب سره، او کچره د روغ یو ځواني طاقت لري باید قضا راوړي. محمد اکبر کندوز نړي کنه لو پښتنه دا وي کچیر ته زنانه ګناه کړی وي، ګناه تي شوی میړه ته نه وي، میړه ورته وایي چې ما ته ووایه او نه وایي ورته، مطلب نه قانع کېږي میړې په مقابل کې، څه باید وکړي؟ جناب سیرت صاحب باید الله ته دغه زنانه وکړي، الله ته توبه وباسي، او میړه د هغې باره کې نبی علیه الصلات والسلام څنګه چې وصیت کړی، استوصوا بالنساء خیرا، د خیر معامله دې ورسره کوي، او چې توبه یې ویستله انشاءالله. ان العبد اذا اقترف اذا کله چې بنده وایي الله ته رجوع وکړله او توبه یې ویستله، الله رب العالمین توبه قبلوي. مننه. رشید خان اماراتو نه اړیکه نیولو پوښتنه وه، د لمانځه د قضایي په اړه غږېده، خو پوښتنه دا وویه که څوک په اتاق کې ویده وي او بل ملګری ځي لمانځه ته او دا نه پاڅوي، مسؤلیت یې څه دی؟ جناب سیرت صاحب، چې اتاق کې دی خو په دې باندې مسؤل ده، دی په دې باندې مکلف ده، د ده په دې باندې غاړه بندېږي چې دی مانځه ته لاړ شي او دی ورور پانسي. په اسرائیلو کې یو کس، یو لوی زاهد او بزرګ او عابد، په دې خدای تباه کړی چې خپل عبادت به یې کوه او د قوم د حال نه خبردار نه و، نو چې دی مانځه ته نه پورته کړي او په خپله مانځه ته ځي، سل فیصد یې غاړه بنده ده. جناب سیرت صاحب صاحب پوښتنې ته راځو، دی ویل چې یو مسلمان ته چې ځي دعوت کوي، خلک نیکې لارې ته رابلي، دا باید په کومو شرایطو برابري په لنډو رڼا واچو؟ جناب سیرت صاحب، یو خبرې بلې ته اشاره مو وکړه چې تبلیغ هر څوک کولی شي او که نشي کولی. جناب سیرت صاحب، چا چې ډېر علم حاصل کړی وي په هغې باندې دغه خپل هغه ډېر علم تبلیغ کول واجب او لازم دي. چا چې یو مسله یې زده کړې وي، یو مسله یې تبلیغ کول ورباندې لازم او واجب دي. دا نه ده چې چا شل کاله علم کړی وي، نه، که څومره علم کړی وي او زده دي وي، پوه شولې، هغې رسول او د هغې تبلیغ نورو مسلمانانو ته، هغه په ټولو مسلمانانو باندې لازم او واجب ده. مننه. اوس برای شو اخر کې د دې ورور مور ته اشاره وکړه چې د لعنت ویلو د خلاصون لارې چارې اکثره وې، زنانه په دغې مصیبت باندې اخته دي، نارینه هم پې اخته دي،
خود خلاصون لاره چاری سدی خلاصون دا چې جناب سیر صاحب هغه باید دې لعنت ویلو نه منکړې شي هغه ته نصیحت وکړلې شي جناب سیر هغه او ویرولې شي د الله د عذاب نه چې ګوره دا لکه څنګه چې مونږ ویل ک لعنت په غزه هغه کې ځای پیدا نه کی بیرته راځي دا خپل ملعون یا ملعونه ګرځي په بار بار واعظ سره او نصیحت سره په بار بار وینا سره او کوشش دی وکړي توبه دی وکړي مخکې لعنت کړي توبه دی وباسي او آینده کې دې کوشش وکړي چې ځان دې لعنت کولو نه خلاص او بند کړي دا چې خبرونه د پای شوې د مولوی صاحب لتاسو مننه تاسو نه مننه درنو لیدونکو لتاسو هم مننه چې تر دې دم را سره وي تر بیا ان شاء الله تر سبا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو تر هغه مپلو او مهربان رب سپارم هر چیرې چې اسروغ جوړ خوشاله اوسئ.